سلیم تاسو دا ګولف ډیر لیټ شروع کوي نو زه خو ګولف ته کم راځم دلته باباګانو پسې راځم دا باباګان زما ډیر خوښیږي لږ نږدې راشه قسم دې دا باباګان دلته راځي سي مالدار باباګان دي کنه یو ځان ته شوګر ډیډي ګورم نو تاسو د څه شي کمی ده ما سره خو د څه شي کمی نشته ما ته صرف یو کس پکار دی د مینې محبت ولا کس پکار دی چې موږ سره مینه کوي او زه چې په کراچۍ کې مې یو پارټنر یو مې په اسلام آباد کې یو مې په لاهور کې یو مې په غې کې وي ښه ښایسته او یو مې په غې کې وي سلیم که ته 50 لاکھ روپۍ باندې یو ورځ کې ممبرشپ اخیستلی شې نو تا سره روپو هم کمی نه شته قسم په خدای که زه یې والم ما له دلته ټول خلک کلي قسم نه هیلو هاي بای بای دلته ټول هغه راغلي دي بوډاګان یو د نه لاړم ما ته بوډا وایي چې او دلته هغه څوک وو بوډا خو څوک وو تا ما خو ورته وویل چې ایکسکیوز مې نخره مې ورته وښودله خو تا وایي خو ډېر هغه دې څوک وو هغه پرزیډنټ عارف الوی د ایکس پرزیډنټ پاکستان زه والله که سیاست ولکسانم پېژنم او دلته ما سره